بسم الله الرحمن الرحيم رزو مايكروسوفت اكسل تا ونڈوز کی پلس آر دا ونڈوز کی چخکاری آلٹ سر نزدے کا نا دا چونی سے او آر پریس کے اٹومیٹکلی رن راز درتا فنکشنز مونگ روز تکڑا سیدا ځکه چې موږ سره ډېر کم پاتې ده ډیټا پاتې ده ریویو او ویو پاتې ده هماغه شیان دي که نه بیا به انشاءالله آخر کې ښه په تبې سره فنکشن څه کوو ووایو راځو ډیټا ریبن ته او ډیټا څه کوو سټارټو چې ډېره مهمه ریبن ده موږ سره ډیټا موږ سره په مایکروسافټ ایکسل کې دوه قسمه ډیټا لرو یو موږ سره خپله چې دا انټرنل ډیټا ده کما ڈیٹا دا انٹرنل او یو مونگ سرا ایکسٹرنل ڈیٹا دا انٹرنل ڈیٹا ہاگا ڈیٹا دا چی خپلا دا مایکروسافٹ ایکسل ڈیٹا ای لکا زبا کی لکم چی نیم او جاب او سر سیلری او ٹیبل میجر کو سیو میں کہ دا انٹرنل ڈیٹا دا داخلی ڈیٹا او ایکسٹرنل ڈیٹا ہاگا ڈیٹا دا چیز وارڈ ما دا بل پروگرام نا ڈیٹا سکم راوڑا ما گئی دستا ہوئی ایکسٹرنل ڈیٹا گوری چکلم تا سو گیٹ ایکسٹرنل ڈیٹا کلک کی اول فرام ایکسس دے سدے فرام ایکسس تا سو کو مایکروسافٹ ایکسس ندے کڑے گا نا نو ذرا زم مایکروسافٹ ایکسس تا زپ کے ڈیٹا سا سو مخ کے انٹر کو ما جتا سو تا ستا سو یقین راشی کنا چدا یقینا دا مایکروسافٹ ایکسس دا ڈیٹا دا زو مایکروسافٹ ایکسس کی یو ٹیبل سو کو ما کریٹ کو مدلتا فیلڈ نیم نیم اور پسے پوسٹ سیلری جاب اور ٹائم فوڈ او ادر دا ٹیبل ون پر ما نے ما پرائمری کیم پیو لگا ولا سر ازم دا ٹیبل فل کوم بیک ال دا ایکسل دا ایکس پرابلم احمد انجینئر دے سمرا سیلری دا او جاب اس دے پوسٹ جاب ما دو لگی لگن پوسٹ اور جاب جاب ختم کم بس پوسٹ حالانکہ فرق ہم لری خیر دے دے اور ٹائم سم رہے وہ سوا نمرہ نمرہ بلے جمال ٹیچر دے دمرے سیلری دا بل اکمل او دس دے ڈاکٹر خوندا نمونه چی دی دا دس کوما ام دا ز زیاتو ما ام دا نمونه سکون زیاتو مطلب ما اپ مایکروسافٹ ایکسس کے ایو ڈیٹا بیس سے کل تا جوڑ کو او دا دینم سا دے ڈیٹا بیس نمبر ون ڈیٹا بیس ون گو رہی مایکروسافٹ ایکسل کیا لڈیما سر اچھا نشتا ہو سو نہ پک انٹرنل ڈیٹا دا نہ پک ایکسٹرنل ڈیٹا شتا ذرا اعظم اور دین چی گیٹ ایکسٹرنل ڈیٹا فرام ایکسس فرام ایکسس مطلب دا مایکروسافٹ ایکسس نہ غڑم ز سو کما ڈیٹا رڑم مطلب درا ش ڈیٹا بیس نمبر 1 نارے ما سر اچھا کتا دا نیو سورس ہوتا ہے کہ نیو سورس مر کے شگی داجت نشتا ڈیٹا بیس نمبر 1 بس لکھ کے اگر نو نور منابی دی کرا خدا بس سکما اوپن بیکم چے اوپن میں کما تا وے تے سرا کم راوڑے دا پے ٹیبل رپورٹ راوڑے سمپل ٹیبل راوڑے چارٹ راوڑے رپورٹ راوڑے کنیکشن جوڑے صرف سکھے تے نہ ٹیبل ماتا راکا سما درا کا ٹیبل ماتا راکا دا سمپل اوکے کا نو دا مایکروسافٹ ایکسس ڈیٹا بیس مکمل سے شو اگر ڈیٹا انتقال شو دا مایکروسافٹ ایکسل تک ہوئی
انتقال شو كنا ګورې که تاسو په دې کې داسې وکړئ که نه تاسو دا ایریا سلیکټ کړه داسې او دا نو ډیلیټ کړه داسې که نه نو دا چې ډیلیټ شوه تاسو دلته د ریفرش یو کمانډ دی ریفرش نو دا اټومیټیکلی بیرته راځي ګورئ ښه ولې نه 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 چې کله موږ لینک نیولی سره بیا تغیر راځي لینک نه علاوه نه راځي اوس اکمل دی ما دا څه که خانجان مې کړ چې دا مې خانجان کړ دلته به زه ګوره دا ایکسپورټ سوري چې خانجان مې که دا مې سیف دا به دې کې تا سره سیف کیږي صحیح شو زه چې کله دا ریفرش کړم دلته ریفرش اټومیټک به بیرته څه شي اکمل به شي تا سره به محفوظ یو ګورئ پوه شوې دی باندې او نو دی مونږ اوس دلته ډیټا څه کړه دې ځای ته مونږ راوړه زه کولی شم اوس په دې ډیټا باندې څه وکړم فلټرایزیشن وکړم چې هر څه زما خوښ دي هغه زه ورباندې کولی شم خو مونږ سره مهم زمونږ د ټیبل چې کوم دی تاسو مخکې ما ویلي وو د ټیبل سایز دی که تاسو د ټیبل سایز دې ځي پورې کړو نو هغه نور پکې بیا نه راځي تاسو ته ښه دا مخکې مونږ دې باندې خبره کړې وه او لہذا د ټیبل سایز مونږ سره څه دی مهم دی په ډیټا کې تاسو فلټرایزیشن فلټر ختم کړئ فلټر هم ختم کړئ بس هر څه ریفرش کوئ بس ریفرش کوئ او بس تاسو ټیبل بس کیږي برابر یې اټومیټک تاسو ټیبل غټوئ وړوئ دا ریفرش کوي هر څه ورته اټومیټک بس تاسو ټیبل ریسایز هر څه برابر یې یې باندې پوه شئ که نه دا کنکشن پراپرټیز دا تاسو چې کوم کنکشن جوړ کړی دی که نه هغه دا کنکشن دی ما سره کوم کنکشن دی دا کنکشن دی او همدې قسم باندې دا د مایکروسافټ ایکسس نه زمونږ ډیټا څه کوو راوړلو اوس ما دې شیټ د مایکروسافټ ایکسس نه سمپل ډیټا راوړه که بیا زه راشم فرام ایکسس ته او ډیټا بیس نمبر 1 زه اوپن کړم خو دا د رپورټ په شکل راوړم هم راوړی شم صحیح شو پراپرټیز ځکه تاسو راشئ پراپرټیز کې تاسو ډیفینیشن نه دا م استعمالولی شئ تاسو سره مکمل ښیي دلته اغه ایڈریس در کی کنیکشن چې د ایستو کی سترینګ در کی دي کی نو تاسو فقط د سی او کی ک په ټیبل اخل رپورت اخل چارټ اخل صرف رپورت غواړي صرف کنیکشن جوړول غواړي ارس چ غواړي رستش غواړي او ورس په دې شکل به راځي تا هي نو ته فوډ هم اخلي ویلیو تا او دا څه به تکه کنه اول ټایم به اخلي ویلیو ستا په دې شکل به تسکه کار کوي نو بیا او دا به راته واخلي ادر به م ځکه چې کوم کې نمبر ذکر دي پوسټ مطلب ته فلټر کې دی ته واخله سیلري دی ته واخله خلاص دا اوس رپورټ شو که نه ځکه څومره سیلریانې چې دي د احمد هغه دا دي د احمد په نوم څومره خوراک چې شوی دار دی د احمد په نوم څومره اضافه ګل چې شوی دار دی او کاونټ آف ادر ادر څومره دي ادر دومره دي دولس ټول ګرینډ روډل هم څه شو دلته دا ته ووته دریم میتھڈ دسم تکولے شے شے اور تو چھے فرام ایکسس ڈیٹا ما ترا کا او اگا ڈیٹا ما رس کا چارٹ را کا چارٹ ونے کوئی او یا ما دا دغه پاور ویو رپورٹ را کا مخ صرف پرنٹ پریو ہوندے چھ خی کنا او یا صرف کنیکشن جوڑ کا نو پا اریو بانے کولا شے تا سلا کی دلتا دا بڑا نہیں کرے چھ چا کنیکشن دا چې کنیکشن یو ری جوړ شي کنه به ته هر وخت دا فایل راغسته شي بیا د زمو بس کنیکشن دې جوړ شو اٹومیټیکلی به ته کې وي شم دې ځان سو کی استفاده وکي لکه دې کې ایگزیستینګ کنیکشن څه ذکر زرا شم نو به دې کې ماده وي د ډیټا بیس نمبر 1 کنیکشن الریډی ما سره شته کنیکشنز ان دیس ور بوک شته نو دا کنیکشن چې تاسو رښتا کدا کنیکشن ته اوپن کې وي شیا څه کوي شي الته مزه بیا نو دې لپاره که ته صرف او صرف کنکشن جوړول غواړې یو فایل ډیټا بیس سره نو کنکشن به جوړ کړي نو ایگزیسټنګ کنکشنز کې هلته څه کیږي اټومیټیکلی بیا راځي دلته صحیح شو دا په څه کې خبره وه د فرام ایکسس کې جب د ایکسس د موږ ډیټا څه کوي شروع وړې شو اور پسې فرام ویب خو اوس ما سره مطلب دلته نشته ته کوي شي مطلب ودول چې www.http کنه www.google.com انټر کې چنټر کې نو دلته تاسو یو ټیک مارک راځي تاسو هغه ټیک مارک ولګاوې دلته ښه ټیک مارک هم چې ولګاوې دلته راځي براولان نو دا امپورټ به کې چې امپورټ هم کړو دا واو کې دا سو
تاسو چې سومل د ټیکسټ یا غو راځي په حال دا ټیکسټ فیل شو کنه ان ایمیج بن راځي عکس بن راځي سومل چې تاسو را د ټیکسټ موجود دی هغه ټیکسټ بس کیږي هغه با راځي درته سپیش کنه اور بس یہ منگ سرا فرام ٹیکس خبر دا فرام ٹیکس مطلب دار زغوڑا مچھے ڈیٹا رانا مدھا ٹیکس ٹیکس موڈ کی منگ سرا نوٹ پیڈ کمانڈ نے کل منگ سرا مائکروسوف ایکسل موجود نہیں نمگ غوڑو دا ڈیٹا چھے منگ سرا لاس نشی لگا زن کم چھے نیم او بیا ٹیب ورکو ما پوسٹ بیا ٹیب ورکو ما او بیا سیلری چیشن نیم کی ورکو جمال ٹیپ انجینئر ٹیپ دمرا سیلری اور جان ٹیپ ڈاکٹر ٹیپ دمرا سیلری بیا احمد ٹیب اور ٹیچر ٹیب اور دمرا سیلری بیا سلیم ٹیپ ڈائریکٹر ٹیب اور پسی دمرا سیلری ٹیب ہوئے ٹیب کامرس اور کوش او دا چھے مطلب دا انجینئر دے او دا دم رسے داری دا ما سرا سری ریکارڈز دی کنا زدا سکو ما زوارا مچھے دا ڈبل دا سرا سکو ما ریپیٹ کما ضرب دا ڈیلیٹ کم امدہ و ریپیٹ کم دا درے وڑا بس کی فید کی صحیح دا صحیح شو یو غٹ ریکارڈ ماولی کنو ما سرا ایکسل پروگرام آویلی بل نہ دے آفیس انسٹال نہ دے گا نا تو سو بس سکی دا بس سیوز کی سیوز ہے کہ ٹیکس موڈ کی کوئی کہ آل فائلز کی کوئی او خبر دا تو سو راشے زی ٹیکس موڈ کی دا سیف کو ما اور پڑے سٹاپ بانے نمو تاورکو بیا ڈاکومنٹس کی سو رکو ما چے ٹیکس ٹی فائل txt فائل رازم فرام ٹیکس تا ٹی و تاور کو مانو دا txt فائل اٹومیٹکلی ماں سرسا شو سیلیک شو چی کلم زدہ امپورٹ کا ماں اٹومیٹک ماں تاوی ڈیلی میٹر واڑے کے فیکس پیٹ واڑے زدہ ڈیلی میٹر واڑا ماں مائی ڈیٹا ہز ہیڈرز دا نیم او پوسٹ او سیلری سرا کار ملا را صحیح شو دا نیکسٹ کا چھے میں استعمال کرے گورے تو التا پڑھے کہ سپیس ہم استعمال ہوئے شی کام ہم استعمال ہوئے شی سمی کانون ہم استعمال ہوئے شی ادر چھے ارز استعمال کی صحیح شو فیلحال ما ٹیب استعمال کل دا منز کی ڈیویٹ کئی دا پا ٹیب بانی ویسے کئی ڈیویٹ کئی دا بزن سکم دا بزن نیکسٹ کم چھے دے ماسر ڈیٹ نا دے ٹیکس نی جنرل لے بس دا بزن سکم فینش وے کم چھے فینش ہی کم کمل تیرا رو میں پاہم دے اگزسٹنگ اور کھیٹ کے آٹومیٹک زمان ٹیبل دا سا شور آگئے چیئے بارڈر آگ گیا شور ورنہ دا دا مائکروسوف ایکسل جز شوز دا اصل کی ایکسٹرنل ڈیٹا دا پہ زبان دا انٹرنل کم دلتا تب دا انٹرنل کی دلتا گورستا مگا ٹول پالیسیاں نے چی دا مائکروسوف ایکسل دی تا گا پی اپلائی کئیس خبرہ نشتا گوری دا دا مائکروسوف ایکسل کار شوز لگتا جب کنے وی ڈیٹا انٹر کے ہو بہو مگا شیئے برا جائے ہاں اس گورے ہاں کچھے تا مطلب ذرا شمال تا اگر سلک کرے ما جان ریکارڈ میں سکو جان دیکھ اور کم فر اگزامپل سو افغان سیو میں کرے گا نا جان میں کنٹرول ایس کدا افغان سر گا یو جانا یہ بدل دا سا کنٹرول ایچ کلک کم آگا نا جان با ریپلیس کم سا سر افغان سر ریپلیس آل میں کم صحیح شو ٹول جان پس بانی ریپلیس شو پا افغان باندی ریپلیس شو نو مائکروسوف چکل ذرا شمدلتا دیز ایکی کنا پا دیز ایکی زی ڈیٹا تارا شمدلو گورما ریفریش دا ریفریش آل ریفریش آل گورا یہ خیال دیرے ڈائریکٹ دیتا ہوئی تی سورس فائل کم دیر ٹیکس ٹی فائل لینو دا امپورٹ کا اور سرا آٹومیٹک اپ ڈیٹ کرو آگے کی چکم ریکارڈو نمانگ سرا ہوا بس شو اپ ڈیٹ شو پا دیکھے دا ریفریش چکم دے دے بے ڈائریکٹ در تسکی در تا خلاصی تاوی سر و سکی کا او گن آگی کے بس سیف کی بولی بے ویسے کی دل دکار پیو
देवाने पूछे का ना फ्रॉम टेक्स्ट देर अलावा फ्रॉम अदर सोर्सेज द सॉफ्टवेयर ही दिखा एसक्यूएल सर्वर दे और बस से चिकम दे विंडोज एजोर दे और दा कसम और डेटा दे एक्सएमएल डेटा दे कनेक्शन विजार्ड दे बेयर द माइक्रोसॉफ्ट क्यूरी ना दादा एक्सेस सर इस्तेमाल ही द इजाफी सॉफ्टवेयर ही दिखा इंस्टॉल है प्रोग्राम ना सही दा SQL Server दे वो जाए SQL Server चकरा दा सो इंस्टॉल के SQL Server मैनेजमेंट करना नु ता सो कवेश दे दी पजरिया बांधे यो फाइल द कोड पजरिया बांधे सो के रिकॉर्ड न रवाखले स्टैटिक सेलेक्ट स्टैटिक डॉट फ्लैंक के मा द टूल टेबल बला दे दा फायदा खास सर्वर दे जे दे एक्सेस पजरिया बांधे दा सो कोले छे मतलब सिर्फ द एक्सेल कारो के यो प्रोग्राम सर रिलेशनशिप दे द एसक्यूएल सर्वर छ दे मुख्तलिफ प्रोग्राम नु सर सिसाती रिलेशनशिप साती खबर हर दे कि छ द आखिर द माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस सर दे फ्रॉम द एक्सेल सराम की एक्सेस सराम की दे जबरदस्त तरीका बनी की जवाल लाजम और द एक्सेल की यो टेबल जोड़ूगा फॉर एग्जांपल नेम और सैलरी और पोस्ट अहमद वफा समद जान और खान बस जानपुरी की फैद की सैलरी हर यो तवर का दुम दुम रस सैलरी दे दखल को और पोस्ट के तौर का दे चे दे इंजीनियर दे दे टीचर दे डॉक्टर दे देम इंजीनियर दे और द रिकॉर्ड्स चीज दा वस के दा वजियात के तो लगा दा फिल्टर बनने जो दावर बुक चले दाज सेव कोम पकम जे के डॉक्यूमेंट्स के डॉक्यूमेंट्स के नंबर को मस बुक 3 दाज सेव का अदिनम से शो बुक नंबर 3 जो सुराग लमा फ्रॉम अदर सोर्सेस ता पदे के माइक्रोसॉफ्ट क्यूरी ता माइक्रोसॉफ्ट क्यूरी के लिए ऑटोमेटिकली मंग सर माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस नंबर कार का वशु और द माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल फाइल्स ने हम मंगा इस्तेफादा कबूली शुन जाख लमा एक्सेल फाइल्स च सिलिक किदा बोके की चूके द कनेक्शन सवी कनेक्टिंग टू डेटा सोर्स उजलता कनेक्टिविटी की बुक नंबर 3 जमंग रिलेशनशिप बैत कम बुक सरी बुक नंबर 3 सरी दाब सिलिक के ओके बेके दिलदा सिली की This data source contains no visible table. That is the link. If you have a table, you can use the table. If you have a command, you can use the option. You can use the option to use system tables. You can check mark and okay. It's automatic. Is that right? Yes. If you have a message, you can use the options. You can use the options. You can check mark. If you have a table, you can use the table. कता सो व्यूज मतलब चे अरे टिक मार नो बस हालत है वैसे की ने शो की जाते फिलहाल मा सारा प शीट 1 के टेबल ले सीधा ऐड कमा नो बाय के नेम सैलरी पोस्ट दादरी फील्ड में लरी मा सारा कजा प्रीव्यू कमा मा ते खी हम क प्रीव्यू के मा दे खी हम दाद सो को मा नेक्स्ट को मा चे नेक्स्ट में क जगाड़ मा अवल चिदा टूल टेबल गोरा मा ز فلٹر ڈیٹا ڈیٹا نہ فلٹر کو مرو سے فلٹر کو دیم پڑھاؤ کی دا نیکسٹ کوما اور ازم ریٹرن ڈیٹا ٹو مائیکروسافٹ ایکسل دا فنش کوما نو کو رقم جے کہ ایگزسٹنگ ورک شیٹ کی ڈیٹا ساتھ یس اوکے کا سٹارٹ ٹول دا مائیکروسافٹ ایکسل ڈیٹا سشوا دل تراغلا سشوا راغلا خطے غوڑے دا فلٹر کی زبر ته هم تر ازم دا کلیئر کوم د دې ځای نه کلیئر صحیح شو دا مې سکړه کلیئر مې کړه زرا ازم ډیټا تا ډیټا کې وته هم چی فرام ادر سورسز مایکروسافټ کیوری په دې کې ایکسل فایلز اوکے ا شیټ بک نمبر 3 دټ کا نیکسټ کا زوړم په دې کې بای نیم فلټر وکما ما دا صرف اغه نومو خایا چې ایکولز مساوی د سره د احمد سره یا ار هغه نمونه ماته خیا چې را ایکولی د سره جان سره جان او بګي بس نیکسٹ
और सॉर्ट बाय असेंडिंग का नमूना माता असेंडिंग का ए टू जेड का जॉब से मैं असेंडिंग की ना नेक्स्ट डे का और दब फिनिश की ओके वे की तो था तब सिर्फ अगर नमूना फिर चाह इक्वल अहमद और सी द जान सर इक्वल फिल्टर ऑटोमेटिकली सक ताता हो को ताता जब ना शिक्षित फिल्टर होगी तो डायरेक्ट फिल्टर के दागी जिना तो कोले शी फिल्टर होगी द फिल्टर बटन ना गोरा खान द गोरी फिल्टर बटन ऑटोमेटिक जो डिजाइन दर को फिल्टर बटन हम ताता दर की नो कितने फिल्टर बटन ना वाले में वाला आपको फिल्टर देख हम फिल्टर के बैक के वेश कोई स्टाइल ना पे स्टाइल अप्लाई कर बस यार सब वाले को ले शुरू करने सही है और बस ये जगवाड़म दाद दिल दा पैरामीटर दिल दा दे जाए किस तक मैं इस्तेमाल का मंग सरा नेम दे सैलरी दा पोस्ट दे पैरामीटर वाला मैं इस्तेमाल का मदलता नो डायरेक्ट राजम डेटा था डेटा के राजम फ्रॉम एक्सिस था अब दी कि एक्सेल फाइल्स जगवाड़म द माइक्रोसॉफ्ट एक्सिस की मां सरा डेटा था सकी माइक्रोसॉफ्ट एक्सिस की जगवाड़म पागी पैरामीटर इस्तेमाल का या जवाड़म पे एक्सेल बांध दी चिकम दे अगे बानी पैरामीटर इस्तेमाल कज एक्सेल फाइल सिलेक्ट के मुके के मकाना और बुक 3 मा सिलेक्ट के ओके में कर देता नो बुक 3 की जरा आजम उमदा एट को मा सीधा नेक्स्ट को मा और नेक्स्ट को में नेक्स्ट को होते हम व्यू डेटा और एडिट क्यूरी इन माइक्रोसॉफ्ट क्यूरी दा देते मा तरह का दिल ऑटोमेटिकली सकी ता सो दिल तरह जी माइक्रोसॉफ्ट क्यूरी ता पदे की दिलता मंग सर यो कमांड ने द शोर हेड क्रिटेरिया पर हम बांधे यानी दिस नंबर एडवांस फिल्टर वर्क हो इशु पदे की सर आजम जो टाइम छे दालान ने मंग सर टू टेबल दे क्रिटेरिया फील्ड की जो रकम फॉर एग्जांपल छे मात सर्च बाय पोस्ट का सर्च बाय पोस्ट या सर्च बाय नेम मातरा का सर्च बाय नेम को कि दी गिल द सर्च के फॉर एग्जांपल जद रुकु मद सिर्फ और सिर्फ अहमद खया जे अहमद गुर रसिद दिन मुन की दा तखई और जान ओ खया बजे के और सिर्फ अहमद और जान बजे तखई गुरे पदे के तस सर्च का वाले शील था कतो जे जल द माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की सर्च को मा तो सब तो ओली की फॉर एग्जांपल जे एंटर योर नेम बस एंटर योर नेम बस के ओली के और रिटर्न डेटा पर क्लिक के देता गोरे हां माइक्रोसॉफ्ट क्यूरी की वजह से रिटर्न डेटा बदलता दसो क्लिक के इन दसो पूरी बदे के देर का न को शिदा जता सो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस ने देवे लेगा ना तो सो बस सिर्फ उसे रिटर्न डेटा क्लिक के आधा बस के कैंसिल के ऑटोमेटिक बदा ओके दिलता पैरामीटर्स तरह से पैरामीटर्स के डेफिनेशंस तरह से अब्या पैरामीटर्स तरह से पदे के गेट द वैल्यू फ्रॉम द फॉलोइंग सेल पदे के बता सो अगर सेल इंतखाब के जोर कम H1 में वर्क H1 आउ डेटा ऑटोमेटिकली सो कुमा रिफ्रेश को मा दा ओके कुमा आउ ब्यास कुमा दा ओके कुमा खलास आउ ओके खलास गुरे H1 हो कना H1 की मा सर्च बाय नेम फॉर एग्जांपल अहमद तौर को मा छे मा दा सर्च बाय नेम अहमद का द अहमद पर जो सुमर रिकॉर्ड्स मासर मौजूद भी अगो मद ऑटोमेटिकली दिल तशु गई द फिल्टर बाय अहमद माओ का कना नो देना मख के तो कोशिश को मा भी खी H1 के तो सुबह H2 के ला के दे कना मतलब दबा ता सो तो उली किसो सर्च सर्च बॉक्स ए दा सर्च बॉक्स या कवशी तो सो तो उली के फॉर एग्जांपल enter your name numulika to search to find the table the secret of sofa ke to so table khali jan the jan records mun sara da rishta no da ta so kum gure da da microsoft da kum da microsoft excel o zabya data ta azam da microsoft access o zaga excel ki hum ta ajat nishta microsoft access o ke एक्सेस के मुंग सर रकम डेटाबेस डेटाबेस नंबर 1 ने दा ओके कुम दा में चुके को देखो सुम रिड्यूस दी टेबल 1 पे देखिए सब पैदा की दा सु टेबल 1 दा दे टेबल 1 दैट आईडी नेम पोस्ट सैलरी नेक्स्ट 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 व्यू फिनिश राशि तसो सर्च बाय चेक अवे
सर्च बाई नेम या सर्च बाय पोस्ट बेवकमखा पोस्ट नो मत अगा और कुछ फॉर एग्जांपल एंटर योर पोस्ट दा रिटर्न के और दा बस के ओके के शिट एंटर योर पोस्ट मा गलत कहता सो बच्ची कल दा राजे ओके का वही का ना और मा शक्ल बवर कहता सो ओके बना हुआ है सही शो ओके बा नवा है मतलब दक्कमी ओवर को इच मोर मेरा पर कौन शो था ओह अंत में सिलेक्शन होने के का ना कैसे वो शो था आओ नो मैं गया तरीका रा इतना सो क्यों ऐसी तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस ना दहर जना डेटा पंजे तरीका बने सके तासु रावड़े बियादी की वो मुहिम खबर आता था उस चीज़ थे कि मास्टर सर्च बाय नेम और कड़े रहे समय और कड़े सर्च बाय नेम में और कड़े रहे तो दा सर्च बाय सैलरीज और कोमा सही शो तो दा सर्च सैलरी वे इंतजाम किया ना वैसे सैलरी और क्या लेना वैसे मत करना सर्च बाय सैलरी सर्च बाय सैलरी चीज और को मजद प्रॉपर्टीज तर आजम प्रॉपर्टीज की डेफिनेशन था गोरल तो बाय नेम दे का ना तो सुबह दा चेंज के सैलरी तखलास प्रॉपर्टीज ना पूछे का ना उदा खतर है खदा کداسو پیو فیلڈ باندې سرچ کوي تاسو وړه بل فیلڈ ته سرچ واخلئ تاسو کوي شي کوم ځای تر راشي پراپرټیز سره شي او پراپرټیز کې تاسو څه وته ورکي چې سرچ بای نیم ختم کا سرچ بای سیلری کا سرچ بای پوسټ کا اته و سرچ بای نیم دی دا سرچ بای پوسټ کوما دا وس کوما پوسټ دا وز اوکے کوما ګورا اوس په پوسټ باندې و سرچ کوي که زه په انجینیر پوسټ هغه کوم اتوماتیکلی ماته څه کی سرچ بای پوسټ کوي مجھے تو خاطر تھا اس طرح اور دا کنیکشن دے اور دا ریفریش دے جی میں نے الحمدللہ سکی گئی پوئے گئی تصور باندھے دی میں نے پوچھی کہنا چھ منگا کنیکشن سنگ جوڑو ایکسٹرنل ڈیٹا سنگ روڑو کنا اس تیار کنیکشن منگ سرشتا دا اس سمپل کنیکشن دے کلم زر ڈیٹا بیس نمبر ون روڑو ما سمپل اس لئے کم ہو کے کم ہے اٹومیٹکلی سکھا ہوئے شما آگا برا سی جی انشاءاللہ سے مسئلہ نشتا رزو بلنے منگ سر سارٹ او فلٹر ٹائم شتا کنا موخ شتا کنا سارٹ او فلٹر بنتا سو بوئے گئے ہم زبتا سو تا صرف او صرف آغا ڈیٹا آغا دا تا اوپن کم آم منگ سراجے کم بک نمبر تریو سو بک نمبر تری زکر جی ڈیری کی نمی دی بانے وقت نزے کی بک نمبر تری کو ما ٹیبل کریٹ کرے ہوگا بک نمبر تری بک نمبر تری خفا شوے دے بک نمبر تری سے شوے دے خفا شوے دے بک نمبر تری آہ دا منگ سر یو ٹیبل دے چھے نیم سیلری پوسٹ دے زه ډیټا تر ازم په دې کې اسینډینګ کوم اتوماتیک ا ټو زد ماته برابر دی کوم نمونه چې په ا باندې سٹارټ دی هغه مخ کې درکې کې په بی او سی دی هغه روسته کې زد ټو ا کوم چې په زد باندې سٹارټ دی هغه درکې درکې انشاء الله نه پښو کې او دا مخ کې تاسو ته ما خپل او سارټ کې خپل امر کول شي دی باندې کار کړی دی نام ویل دی کنه بای سیل کلر او بای دا او بای دا کان من کار کړه روزو صرف ایڈوانس فلٹر تا چې ایڈوانس فلٹر کار سره دی کیری اپلای او کلیئر دا من کړه په هم ریبن کې تاسو ګورئ صرف او فلٹر باندې په کې صرف تاسو ایڈوانس فلٹر زکو ما ایڈوانس فلٹر من څه دا پر استعمال هو ایڈوانس فلٹر چې تاسو استعمال وي تاسو اول به رینج واخلې د مکمل ټیبل او نو متور کې فار ایگزامپل جسو آل ډیټا نو مې سور کو آل ډیټا او دا غزی کی میں لگ زی سلک کردی سی دی تا بم ز بارڈر ورکم چھ مطلب دا دی معلومات وشی کنن نو دا دی نوم ورکو مسا ہف ڈیٹا صحیح شو ہف ڈیٹا میں ورکم اولان دی دا ایریا ما سلکڑا دی دست ورکو ما ادر نوم ورکو ما سنو مرکم ادر نو دا آل ڈیٹا شوا
او دا مون سره هاف ډیټا شو او دا مون سره ادر شو نو تاسو به تاسو وکئ کنه چې کلم تاسو ایڈوانس فلټر استعمالوي نو تاسو باید ڈیولپر تھا یا ویو تراشے میکرو دلتا آن ریکارڈ میکرو نے استفادہ ہو گئی سن استفادہ ہو گئی ریکارڈ میکرو تو سب ریکارڈ میکرو کلک کئی او میکرو تب نمور کے میکرو ون دی نم آلے ڈسے دے میکرو ون دا ہو کے کئی اس دا کار تا سو کئی دلتا راشے ڈیٹا تراشے ایڈوانس تا نو اول کس ہوتا ور کئی آل ڈیٹا او دویم د وسور کوي هاف ډیټا کاپی ټو انادر لوکیشن کې وسور کوي ادر وګنو ادر دا یونیک ریکارډز اونلی دې مطلب دا چې یو ریکارډ یو شانتي هغه مراوړه صحیح شو لکه احمد صدرې نو سو انجینر بل احمد نو دا مراوړه یونیک ریکارډ دا باندې ټیک مارک کوي دب اغه وخت ټیک مارک وي د سو یو شیخ له کار اخلي ابل سا پرچیس کوي کنه هغه وخت کې به یونیک ریکارډز اون لیست کی لکه یو دو ریکارډ نو چې یو ډوپلیکیټ یا غنر وړي دغه به تا جمع کړي دا اوکې وی فون ا پرابلم ان دس فارمولا وی کنټین فاین اول ډیټا سلیکټ به کو اس مسله نشتا صحیح شو دلتا اندیږي کې مسله ده ہاں اوکے صحیح شو ہاں سپل کے مسئلہ بیر تو بتا سو ویو ترا شے او دا میکرو بس کے سٹاپ ریکارڈنگ میں کے ہاں بس پریز ہے کرا شے تا سو تولی کی نیم او تولی کی چھ سو سیلری او تولی کی چھ پوسٹ اس تا سو سرچ با پدیز ہے کوئی نا لاند جا کم ایریا دا پدیز بتا سو سکوئی سرچ با کوئی سنگا با سرچ کوئی انسرٹ تورا شئی تو سب یو شیپ را وقت لئی دلتا لکا بٹن بندے بے جوڑا کئی دیسی لز بٹن جوڑوں رائے کلک پدی کوما سین میکرو ترازم میکرو ون ترازم داو کے کوما او پدی رائے کلک کوما ایڈیٹ ٹیکس کوما اور تیرے پار ایکزامپل لکم چیسا اپلائی فلٹر سنو مر کوما اپلائی فلٹر کنٹرول پلس بی او که سایز دې غټاوې سایز هم غټ کې وتا نو اپلای فلټر بس ګورې ها دا د څه خیالو کې دې کې زر کسان دي زو 2000 کسان دي 10000 کسان دي 40000 کسان دي کنه نو تاسو ته چې پوسټ ماته صرف اوس په دې کې ډاکټرانو خیا او ته اپلای فلټر کلیک اوس په ډاکټرانو باندې تفریق لکه دا کانکور نتائج دي تاسو کولای شئ ورته زر لس زره شل زره ډیټابیس کې دي تاسو ته ماته هغه ننګرهار والا ټول ننګرهار والا بیا په ډاکټرانو کې وته دلته ګوري په دې ډاکټرانو کې 300 سیلری مشته کنه او 800 سیلری مشته او 200 سیلری مشته 200 او سل سیلری مشته خیال دې دي نو دا هو او تم په دې ډاکټر په ډاکټرونه کې مته هغه ډاکټر و چې دغه سلری 200 وي څومره ای یو کس ته نو تاسو په آی ډی باندې هم دا کوئ شي مته هغه کس و چې دغه آی ډی سي دای ولتا پر سره آی ډی میټ کې کنه نو دې ته خاطر تاسو څه کولای شي په ډیټا کې ایڈوانس فلټر استعمال وای شي څه کوي شي استعمال وای شي بس ان شاء الله کنه بس به ان شاء الله Thank you.